ما نصير دين لاجي منك فاتا ده لاجي خول وزما ده لاجي نا لاجي خبر نيشتا سياسات كي لاجي ونا لاجي ني او سياسات كي استاسوك چالاور نور كي يعني چال سياسي فكر سربي اتفاق ني نو سياسات شدت او انتها پسندي نو نبه سياسات پولرائزيشن نو نبه او نلگی والا یا لگی والا چکر نه خو بس یو سیاسي لیډر دی ته غنی چې د نسبتا خدي زما د ووټ اهل دی از غنم چې بل زما د اهل دی نو دا ګری ایریا لو بده ته هم ټیکې زه هم ټیکې ځکه دا ټول د الیکشن کمیشن اف پاکستان سره د شرایطو مطابق ريجستر دی البته چې کوم پارټي ريجستر نه یا ډی ريجستر شي یا ډی نوټیفای شي ما غو ځان خبره ده نو دا د خان صاحب سره ته نه لګیرو خبره چې دا بالکل زما باره کې بالکل ذهن نو بس خو زه هم چې عام خلک دي جاوید الله صاحب دلی مشران خو پویږي دا انتها وسن قسم فکرونه دي دا مذهبي نه زیان نه د عقیده نه ده چې زه خامخا ځان ته ټیک ویم بل ته غلط ویم او خپل مذهبي فکر ته ټیک ویم خپل مسلکي فکر ته ټیک ویم او بل ته غلط ویم دا سیاسي ته سیاست زه وقار زه خو ویم چې او زما سیاسي اختلاف د نظر سیاسي فکر اختلاف به وي او شاید زه نه ګڼم چې ډیموکرات قسم خلک له خپل ووټ ورکم باقي خو خلک آزاد دي نو خلک خو ووټ ورکوي او د دې نه بیا انکار زه نشم کولی چې ته ورکوې عمران یا وقار یا بلال خان مومند مثال تاسو ووټ ورکوئ نو دا خو بیا او جی تا آزاد یو ټیک خبره ده مخکې موږ چې څومره لکه د خان صاحب په دور کې څومره آزاد وو هغومره اوس هم آزاد یو کته چې غلامان یو نو څومره چې میا صاحب زمانه کې وو هغسې بیا خان صاحب زمانه کې وو او زموږ په سټېټس کې څه فرق نه دی راغلی او ستاسو غلامۍ او په آزادۍ څه پیمانه ده نو څومره چې آزاد وو هماغومره اوس هم آزاد یو که څومره ته وایې چې غلامان یو اوس هماغومره غلامان یو سو ابي اپیرنټلی دیر از نو چینج لکه I can calculate, yeah. I can understand. The nation much understand. Probably possible. That Imran Khan will release. She can not possible. That's why. I mean, CIA political calculations. Sir, that time, Muhammad, Saddam, Dajbar. Ibtikhara, khun khel da. Pukhtana kuri da. No, that's it. That's why. Filhal till November 2025. Possible. Nada. Oh, Pakistan. Ki kata so khayali yo. جنرال غوندې خبره کوم خان صاحب ته احترام په خپل ځای خو بټو صاحب دپاره ځینې اسلامي هیوادونو ځینې نان پارټیزن چې کوم تحریک وو په هغه وخت کې د نام په نوم باندې دغه خپل دغه اثر چې کوم خلق وو په اسلامي دنیا کې په غیر اسلامي دنیا کې مسلم کنټریز کې نان مسلم کنټریز کې لکه موږ ووایو یاسر عرفات په هغه وخت کې په فلسطین کې یو ډېر لوی نوم و دغسې جمال عبدالناصر و سعودي کې کینګ فیصل ښه تعلق یې و هغه دویم اسلامي سربراهي کانفرنس کړی و نو په اسلامي نړۍ کې د هغه ډېر زیات خواخوږي و او هغې هڅه هم کړې وه چې د ضیاء الحق نه بچ کړي خو بیا هغه د قبر یو او مړي دوه و سرونه دوه و نو ونه کړی شو چې هغه بچ کړی شي یعنی د انټرنیشنل انټروینشن شو باقاعده کوشش شوی و چې هغه خپل کاروبار زنده باد ټیک دی مننه قار